ګرانو کتونکو سلامونه کومه امید ساتم چې تاسو به ټیک ټاک یې الف خان شیرپوی ما کیمرامین ناصر یاسر خان دی موجود یم سپرنگ فیلډ کالج عمرزو کې څنګ کې مې ناست دی طاهر خان د ستاروک محتاج نه دی د دغه عمرزو نامې ګرامي شخصیت دی او د اکرم خان چې ټوله چارسدنه چې پښتونخوا یې پیژني د هغه فرزند دی دې سره سره طاهر خان په سیاسي لحاظ سره د پاکستان تحریک انصاف په بانی لیډرانو کې چې عمران خان او یوسو د شمیر کسانو چې د دې بنیاد یې ښوده د دې پالیسي یې جوړوله هغه د طاهر خان دی د بده مرغه دلته کې مسله څه ده په پیراشوټ چې راکوشي هغوی ته مواقع ورکړې کیږي د طاهر خان د هغې نه پس سیاست نړه مات شو چې یاره مونږه څه کوو خو د طاهر خان والد صاحب هغوی په سیاسي لحاظ سره د دې علاقې ډېره لویه نمایندګي کړې ده دلته کې خلکو ته ډېر زیات روزګارونه ورکړي دي کار یې ورکړي دې خورا سره د طاهر خان فرزند بابر خان صدام د تعارف محتاج نه دي یو سماجي سیاسي عوامي او سوشل اکټیویسټ یعنی سوشل ورکر د خلکو خدمت کوي ګرانو کتونکو نن ورته یو بل تصویر خیم هغه د تعلیم په مد کې په عمرزو کې یو داسې نوم یې روړی دی سپرنگ فیلډ کالج سپرنگ فیلډ کالج ما تپوس کو نو طاهر خان تلو کینیډا تا چونکه بهر ملکونو تدویزی هلته رشته ده هلته کې روزګار دی نو هلته کې کالج د نظره تیر شوی دی او هغه سوچ چې کم دی نو دلته چار صدی عمرزو ته روړی دی چې زه به کلي ته ځم او هلته کې به یو کالج ساټوم د دې کالج بنیاد په 2019 کې ایښودی شوی دی د بده مرغه زمونږ به خپلې کمزوري وګڼو چې موږ سره ډېر نږدې په ګوان کې یو داسې کالج چې د بلډنګ له خاص سره موږ وکتو کمرې یې موږ وکتلې وسایل موږ وکتل چې بجلی خو دلته کې د سره ځینې شیشو بندوبست خب ټیک ټاک شوی دی سی سی ټی وي کیمرې لګېدلې دي د جینکو دپاره یعنې د بچیانو دپاره بېله لار بېل بلډنګ بېل سیسټم د میل دپاره بېله لار بېل سیسټم او بیا لیب ما وکتو چې هغې کې کم کمپیوټرې لګېدلې دي یو کې مې کتو چې دا کم کمپیوټر لیب دی نو هغې کې چې کم دی 27 کمپیوټرې مې په یو ځای کې وکتلې دغه شان د کومه لیبارټري چې ده نو هغه ډېره ښکلې جوړه شوې ده نو یقینا د وسایلو له خاص سره ډېره زیاته ده خو زه به دا د طاهر خان هم په دې کې ګیله کوم چې طاهر خان دا خو موږ دلته کې څو کاله پس رالو دا دومره غټه منصوبه د چار صدې ته روړې ده او بیا به د بابر خان هم ګیله کوم چې دا ګوره زموږ مثال د ړندو د کڼو دی موږ چې سار راپاسو نو راته چې کور کې سودا یاده کی نو چې هلته کې سودا له راځو چې د بجلی بېلو مخې ته راشي نو هغه هر څه نه هېر شي نو یا هم دې ګاډو کې څه دي کې یا یو بېوقوف انسان راسره مېلو شي ته به ورته چې دا کار داسې دی هغه په خپلو کړو باندې دغه وي نه وي داسې دی نو چې کوم مقصد لرو تو ارانه ایر وي نو اوس د سپرنگ فیلډ کالج دا به ذهنونو کې کینول وي چونکه د دې باوجود چې نه دوی اډورټایزمنټ کړی دی نه دوی تشهیر کړی دی خو د دوی د خاندان په وجه باندې چې دلته په ډېر لوی اعتماد کیږي والدین خپل بچی را وستل او دا طاهر خان زی دی بابر خان زی دی یاره د اکرم خان بچی دی دا غن وسی دی نو سلور سو سلور نیم سوا په دونه وخت کې چې کوم دی سټوډنټان هغه دا کی ډیر باس مباحثه به کیږي په یوزې هغه خبر نه ختمو ان شاء الله بیا برازم د بیلی بیلی کمرې به تاسو سره ویډیو کوم چې بیلی بیلی کمره کې کم سہولیات دي نن ورځ کې ما صرف د فیمیل سیکشن چې کوم دی پاغي ما خبرې کړې دي اول ته کې ما د سټوډنټانو سره خبرې کړې دي د سټاف سره مې خبرې کړې دي نه پس په پروګرام راځي هغه ضرور وګوره دا غوي ویژن دا غوي سوچ هغه مستقبل کې څه جوړيږي د دینه کمې جنې کې ټاپرې تللې دي او غنن په کم کم ځای کې جاب پیدا یو ډېر خبر ده ټول مخ کې طاهر خان سره خبرې کوم د دې ایم ډي دي چونکی سیاسي بیا کاروباري بیا یو جاګیردار او بیا سکول لکه او بیا په خپل ښا لکه خلک بس خلکو ته پریږ دی لکه بس نوکر دی داری داری بس به کار کوي نه په خپل د ارسه چیک اپ کوي راځي سار ناستی بیا ځي گینی الحمدلله چې حقیقت درته وایم نو دې سکول او دې سیستم ضرورت نشته خدای ډیر سور کړی دی او پلور میله ور یو شی کې روزګارونه شته دی خو تعلیم رڼا ده تعلیم پوها ده او یو خد تعلیمی اداره د علاقې ته دا علاقه ورته تنده وه او تګې ناسته وه او هغه چې کوم دی نو طاهر خان هغه یو
تخپه د علاقې لورکړه او د خلکو ذمہواری ده چې څومره دي کې ماشومان زیات داخليږي هغه مره دا کالج نور مخ پوړان دي زی ایریا وسره ډیره غټه ده اوس لا طاهر خان نه موردل چې دلته ورته دا کورم پریک دي دوی دی خوازي سکولم چې کم دینو دلته کلاوي نو دا مې ډیره غټه منصوبه ده خو دې وخت کې کالج طاهر خان ډیره زیاته مننه کوم ګيله خو مې پزی وی کنه چې ډیره مده په دوه غټه منصوبه ده روړې دا مونږ ته ډیره مهرباني الف خان تراله زمونږ حوصله ځایو کله بل دا چې دا خلکو ته پته ولګي چې یاره مونږ زمونږ مقصد زمونږ فیملی تاسو ته پته ده چې د خلکو خدمت کول دي که زما نیکو نو هغه هم په دې پاکستان تاریخ پاکستان په تاریخ کې د هغه نه په دې علاقه باندې بلکې په دې صوبه باندې مخکې څوک نه وو هغه رایټ هینډ سعدالله خان سعدالله خان هغه چې کوم هغه د جناح صاحب رایټ هینډ سړی اوس هم دغه د کله چې د لاور کې مینار پاکستان قرارداد پاکستان دغه کېده نو هغه په سټیج باندې ناست و سره د دوو زامنو د واړه واړه دي تصویرونه هم شته دی او اوس هم هغه په 23 مارچ باندې په هر اخبار کې تقریبا د هغوی هغه دغه راځي نو هغه خدمت کړی دی د دې علاقې لپاره د دې دغه لپاره زموږ پلار ته پېژنې هغه درې ځله ایم پی ای پاتې شوی دی منسټر هم پاتې شوی دی دلته ښه کارونه کړي دي هغه به وایي ما وایي دلته د بجلو جال پوف کړی دی او دا حقیقت دی دا چې تاسو کوم ځای ته کوم مهرو ته لاړ شئ او که دې خوا ته دغه طرف ته دعاوې طرف ته دغه ته دا ټول هغه کړي دي شکر الحمدلله په هغې باندې زموږ شکر دی خپل یې بیللې ده خپل یې خرڅه کړې ده زمونږ هغه چې د سن 70 نه تر سن 88 پورې هغه په کورسیا باندې ناست و خو هغه په دې دوران کې دغه دغه د ریونیو ریکارډ هغه تاسو وګورئ ریونیو ریکارډ هم دا وایي چې یاره اکرم خان په دې دوران کې خپله خرڅه کړې ده چینه مونږ بیللې ده مونږ میزاډېر بیللې دی ریدون مونږ بیللې دی کله چې هغه په کورسی باندې ناست و خلک خو چې نن لاړ شي نو هغه په سایکل تللي او چې واپس راځي نو بیا موټرې وي او دغه وي او بنګلې وي او دغه وي نو اصل کې دې کالج دغه ته راځو سپرینګ فیلډ ته بس دا مونږ ناست وو دا ځای ما جوړ کړ دغه لاندې دوکانونه دغو نو بس بیا مونږ وی چېرې دلته یو انسټیټیوشن جوړ کړو خپلې ولې نه جوړو یو بل به راته مونږ نه بیا غوښته چې یاره مونږ دلته کالج جوړو دغه جوړو سکول جوړو نو بابر مونږ کېناستو نو دغه نو بیا مونږ وی یاره راشې په خپله پې بسم الله وکړو او بل دا چې شکر الحمدلله زه په چسن کې ما سبق ویلی دی دغه ځای نه ما سینیئر کیمرش کړی دی دغه نو هغه سټینډرډ باندې مونږ دا دغه فیصله وکړه چې یاره دا شیز به مونږ هغه شانتې دغه کړو د دې کې به کالج به یو خو د کالج دغه دا نه دی چې یاره یو هلک تر راشي او دلته رول کال ګوته ولګي او واپس ځي نه هغه به د کالج د سکول شانتې دغه به یو هغه به دلته راځي دلته به تر اخره پورې ناست وي چې تلی ووهلی شي چې یاره چوټي شو نو بیا به وځي دا مونږ پابندي لګوله دا مونږ نوټس بورډ هم دغه کړی دی هغه هم کړی دی بلکې دا کوم هغه چې راشي د هغه نه مونږ پرنسپل ته دا هدایت یا بره ته هم بویه چېره مونږ ورته ویلي چې نه ته به راځې ته به دلته دغه کېږي دا نه چې بس ته راشي او واپس ځي بل دا چې ښه ټیچران ښه سټاف ښه دغه چې ایم ایس سی وي دغه وي ښه دغه نو دا مونږ دغه کړی چېره او شکر الحمدلله مونږ سره ښه دغه دي تاسو هغوی نه بټ انټرویو هم والی دغه به هم والی اوبه کې نو بل مقصد زما دا مین بیسک دغه زما دا دې کالج نه ما موټو ورکړی ده نو دای سیلف نو دای سیلف ځان وپېژنه سټوډنټ ته ځان وپېژني کو هغه میل دی کو هغه فیمل ده او د هغې لپاره د هغه ته پکار دي چې
په درې سلور سیزونو باندې هغه دغه وکړي لکه یو ریسپانسیبلټي ده چې هی شوډ بی ریسپانسیبل اور شی شوډ بی ریسپانسیبل پنکچوالټي چې پنکچوالي په هر دغه کې اینڈ اونیسټلی خو په دې باندې ستا دغه کوزه چې اکثر راشه مزو داسې ګیدرینګ کې یا دغه کې دوی ته سپیچ ورکوم هلکانو جنکو ته هم په دې باندې زه خبرې کوم او دا ما یې زده کړې ده چې څنګه دي علی خان د خدای بخښي هغه زموږ پرنسپل و عبدالعلي خان په ایډیسن کې هغه به موږ له چې کله داسې دغه به دغه سپیچ پر راکوم موږ به په دې شیزونو باندې سپیچ راکوم چې ځان ریسپانس په خپل خپو باندې ودرېږه په خپل خپو باندې دغه کړه ته به کامیاب یې دا زما بیسک دغه دی په دې کالج لپاره د دې دغه لپاره یو جاګیردار سوچ کنه لکه ځمکې شته روزګارونه شته تعلیم چې کوم دی لکه چې کله تعلیم طرف ته جاتا سوچ یې انسان په خپل خپو درېږي خو بیا دې تعلیمي ادارې ته لکه شروع شروع کې شل تعداد پنځوس تعداد سل تعداد دن سلور نیم سوه پنځه سوه تعداد نه اډورټایزمنټ نه تشهیر خو لکه استاد خو تنخواه غواړي خو تا ته صبر نه کوي بلډنګ خو زه خپلو کرئ نه دغه وکړه نو مطلب دا ریږي چې لکه مستقبل کې ان شاء الله زما دا غره ما په ولنه روز باندې چې کله دا غو شو دلته د لکانو جنکو سره د پیرنټس مونږ د غره غوښتو او په هغه کې ما دا اناونسمنت کړو دغه مې کړو چې دا کالج به زه په پنځه شپږ کاله کې دا به زه یونیورسټۍ ته رسوم او یونیورسټۍ به ولوم دغه مل سره به خوا ته د یونیورسټۍ جوړوم دا به سپرینګ فیلډ یونیورسټۍ به ان شاء الله او دا به کومه که خیر ان شاء الله کو جون د خیر زه نو مل بابر به کوي کنه نو دا چې یو دغه بل دا چې ګوره زمونږ په دې مرزو کې په دې دغه کې تلته ټیلنټ شته ذهن شته زه اکثر دغه ماشومانو ته هم دا دغه کومه چې ګوره دا دماغ چې کوم دي دا د پرایم منیسټر هم دي د دغه هم دي د جورج بوش هم دي د ټولو لوی لوی خلک دا تا سره هم دي خو دا سم یوز کړه په صحیح طریقه باندې خو دا تا په صحیح طریقه یوز کړه ته به هم دغه ځای نه ته به هم دغه کورس ته رسې خو سې دو مردونه وتل کنه لکه شمالي شنغر تنګي تحصیل دا ټول دا سې را دې مشته چې سټریم کې بیا خپل بس وي خپل ګاډي وي ان شاء الله دا به مونږ کوو دا زمونږ په پلان کې دي دا هر څه زمونږ دی اوس مونږ ان شاء الله دا کې اجازه کم ځای کې اوسم دې کالج نشاته دا خو مخ په ټول اجرا او کور او تاسو به دې دي کنه دا نو هغه زه اوسم ما سره دې لکه مخ په اجرا کور دا چې کم دی نو آی که اوسم نو هغه مونږ دا دا کله چې را دا مونږ سکول وکړو مونږ بلار شو باخته الته به دا وکړو ان شاء الله دا سیس په پروسس کې دی غریبیم ډیره زیات تر کنده سي بعضي خلک یو پیس نشي ورکول یا کتاب نشي غستې راغی نه پام څه سوچ ګور په پیس کې تاسو ته زما ریکارډ ګوره کنه کم الکان جنګه چې زم سره دلته دی او هغه ټیلنټ دی هغه په میټریک کې خو نمبر هغه شي خو دا هغه شي او بل نمبر 2 دا چې کم حافظ قران دی او بل نمبر 3 دا چې یاره دا یو ماشوم وس د کیږي چې بس تاغه مې دغه میټریک مې کړی دی نور نیم پکې ما سره یو سټوډنټ دی نن خو هغه زما خیال جوړ نه دی راغلی خو هغه دغه ټیلنټ هغه دغه او ان شاء الله زما دا امید دی چې په دې امتحان کې به هغه ټاپ کوي اینڈ هی ویل ټاپ کو بورډ نه نو دا چا صدا خو به ټاپ کوي ټاپ نو هغه لپاره ما څه ما هغه لپاره جی هر څه فری کړي ما هغه لپاره جی ته د هغه د تلو راتلو کوم خرچه چې کیږي د هغه و ما هغه له زه ورکوم د ټرېولینګ نو دا شیزونه موږ کوو جی دا موږ لکه ډېر سټوډنټان ته موږ خیال چې نه لس جنه کې خو به وي داسې همېده داسې موږ سره په دا باندې سکولرشپ باندې دي 25 موږ سره په سکولرشپ باندې صحیح چې هغه والدینو ته سم میسج ورکوي والدینو ته زما دا غره چې ستاسو بچی چې دي نو ښه ټیلنټډ دي ښه دغه دي او بل دا چې لکه زمانه
زیات په پته خیال ساتي او خدغه بکې چې راغه ته دا ته دا راغور کې چې دا سبق ډیر ضروری دی دا تعلیم ډیر ضروری دی ته هغه مدغه کوي چې راشه دا کار وکړه دا ګورو کو دا دغه وکړه اول هغه ته دا دغه وکړه چې ته کالج ته لاړ شې سکول ته لاړ شې ته خپل څه دغه وکړه دا ضروری خبره ده او دا زمونږ په کار کې زمونږ د پښتنو کې یو دغه راشي زمونږ په دې باندې وکړو زمونږ پښتانه زمونږ دا علاقه چې کومه ده زه ورته زه وایم زمونږ چار سدې ډېر لوی لوی خلک دغه کړي دي خاص کر د عمرزه زمونږ دغه وګوره حاجي محمد امین صاحب یو لوی هستي یو لوی دغه په روحاني په دغه کې د هغه نه مخکې څوک دي په دې دغه دغه شان د زمان نیکه سعدالله خان هغه یو ډېر لوی دغه په دې دغه راپاره څه څه نه دي کړی نو دا شیزونه چې کوم دي نو دا ضروري دي زمونږ علاقه کې ډېر لوی لوی دغه دغه شوي دي زمونږ دلته ولي خانو زمونږ باچا خانو زمونږ دغه شرپاو خانو دا ټول لوی لوی هستیانې پاتې شوي دي او لوی لوی کارونه یې کړي دي لوی لوی دغه یې کړي دي ته ولې نه شو کولی تا سره هم دا دماغ شته دی تا سره هم دا دغه شته دی راځه ته هم په سټیج باندې یو په دغه باندې په یو لاین آف اکشن والا او شکر الحمدلله موږ د لاغه پرووایډ کوو زه دلته په دې کالج کې در کوم زه تا ته وایم چې ته ریسپانسبل شه پنکچوئل شه ته آنه شه تا کې دا هر څه شته ته هم دغه ځای ته رسېدی شې دغه مقام ته دغه دغه ته تا زما مسیج دی دا زما دغه دی ډیر زیاته مننه ګران کتونکو طاهر خان صاحب انشاء الله بیا بیا خبرې کوو د عمرزو د خانانو به دا منې چې دوی سرمایه کاري په خپل علاقه کې کړې ده دوی د خلکو ته ښه مواقع ورکړي مارکیټونو باندې پیسې لګولې دي دغه شانې دا کالج چې کوم دی دا یو ژوندي مثال دی چې د کوم ځای نه سوچ روړو دی عمرزو ته روړو بل دا کم پیسې چې لګولې دا د نش برابر پیس دی زر روپۍ او دلته کې چونکې ما بابر خان اورېدل چې دا پیس په بل دغه کې دا سهولیات ورتي نو 6000-7000 خو پلار مې راته ویلي چې علاقې دغه ته به ګوري او بس هغه شان کار به کوي بل قابل سټوډنټ دی نو هغه د خپل وخت نه خرابېدار شي زه ول دا ګرنټي ورکوم بالکل پری ارسه څنګه چې طاهر خان خبر وکړه هغوی د خپل دغه قابلیت نه ضایع کوي هغه د دې سپرینګ فیلډ کالج نه پیدا ترلاسه کړي ګرانو کتونکو طاهر خان سره ان شاء الله بیا بیا په سیاسي لحاظ سره خبرې کوو په سماجی لحاظ سره خبرې کوو په ترقی لحاظ سره خبرې ترې کوو اوس هم جون کې دوی ته وګورې چې ډرپ خېجولي بیمار دی خو مال روه ته ما ورته طاهر خان خبرې ترې بکو تا یو ډیر لوی تخپر وړه ده او د بابر خان مرای خراب ده خو برخل بابر خان یو میسج خو بده د خپل سټو کالج باره کې د خلکو سره شریک بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناور خپل افغان صاحب تاسو ډیر مننه ډیره مهرباني چې موږ هم دوه عزت راکو رالی دلته کې زمونږ د کالج ته رالی زه به چې د سپرینګ فیلډ کالج والی سره دا وایم چې موږ 2019 کې دا سټارټ واغېستو ډېرې خبرې خو دادا موکللې دا موږ په یو ځای کېناستو داسې یو ډیسیژن هم واغېستو چې یاره وای ناټ چې په خپل یې موږ شروع کړو چې نور کسان راځي موږ نه دا ځای غواړي د کې چې یاره موږ راکې نو دا ډیسیژن هم پخپل واغېستو الحمدلله په 19 کې دا سپرینګ فیلډ اسټابلش کو د دې بنیاد هم کېښودو او شکر الحمدلله زه فخر سره وایم چې ایون چې په ډومبی کال باندې چې موږ کوم سټوډنټس راغلي دي وداؤٹ اډورټیزمنټ وداؤٹ اینی تھنګ